أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر او پونا مادو غرب می دا بیان دنو او چیو نمی پانمونو کی سبحان دے نو زمجم دا پارزما کا پیدا کارنو آئے او بیائی چتا جوڑ کڑے مون باندی اسمان دے آئے نو کائنات چین لرکلم پغورا او زما عقل ورطا پایت در حیران دے نو حس یو شئی بس نا دے پیدا کارنو آئے او ما لرم کو دے حیوان دے کمارغان دے آئے نو حس یو شئی بس نا دے پیدا کرنو او مار لڑم دے کہ حیوان کمارغان دے نو پا دنیا کی چی دار ہر صدر تخکارنو آئے او ورکار اللہ داغو کی انسان دے آئے نو کل اشیائی دد پارا پیدا کرنو او نورتا اگورا پکم حساب روان دے نو اے انسانات کم سیزی غافل کرنو آئے او یاد لرا میدان دا حشر را روان دے آئے نو اے انسان آئے تو کم سیزی غافل کرنو او یاد لرا میدان حشر را روان دے نو دا بلبل آواز تغکی دا سبا کنو آئے او سمرخن سراسنا باندی گویان دے آئے نو دا بلبل آواز تغکی دا سبا کنو او سمرخن سراسنا باند گویان دے نوراشتا ورتا سر پا سجد کی دنو آئے او جات گورچ دے سمر مہربان دے آئے اے اللہ دو حد مزیاد گناہگاری ماں